پرنا باندې مین خو تیارونه نه یریږم زه پیمان په ګناه نه یم خو پې نه غاوره کېږم پرون تخم وم نن ګل یم سبا بیا به خاوره کېږم زه د باد یوه چپه یم په صحرا په باغ تېرېږم کله باد کله باران شي کله اور کې وسوځېږم خو زه ځم په مخه ځمه که ودرېږم او ورکېږم چې د رنګ په ځان ورشم یو رنګین د بوډۍ ټال شم رنګارنګ رنګین جمال کې سپینه شم ګډېږم چې د مستو په محفل کې په ساقي او په جام ورشم لیونې. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. الحمدلله نن ډیر د خوشحالۍ احساس کوم. عطاء د زده کړې بنسټ نن یو ځل بیا د پرستن انسټیټیوټ د دې شتنو هغه بېوزلو خویندو چې د تعلیم په ډګر کې د دې سره هوکړلیک امضا کومه او زه پر هغو خویندو ورونو باندې غږ کوم کوم چې د تعلیم سره علاقه ده د اقتصادي د مشکلاتو له امله نشي کولی خپل زده کړو ته ادامه ورکړي او د انسټیټیوټ مشر څخه او د استادانو څخه بیا هم ډیره مننه او الله دې ته اجرونه ورکړي. زه په نورو انسټیټیوټونو پوهنتونونو باندې هم غږ کوم چې ډیره یې داسې بېوزله هېوادوال شته زموږ ستاسو په هېواد کې د تعلیم کچه ډیره کمه ده. راځئ د عطا فاونډیشن سره یو هوکړلیک امضا کړئ دا لړۍ نور هم وغځېږي. بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړي سر کې بیا هم د عطا فاونډیشن څخه ډیره زیاته مننه او خاص کر د انجینر صاحب عطاء څخه ډیره زیاته مننه چې بېوزلو او هغه اشخاص سټوډنټان یا شاګردان چې نشي کولی د خپل اقتصادي مشکلاتو له امله تعلیم وکړي بیا هم دوی داسې زمینه برابره کړله تر څو چې هغه خپل اقتصادي مشکلات بیا هم په زدولو سره د موږ سره د دغه 10 تنو زده کړیالانو سره چې د ډیل پروګرام دی 1 ایئر ډیپلوما ده د کې موږ سره 10 تنو د سره هوکړلیک لاسلیک او موږ ان شاء الله دغه 1 ایئر ډیپلوما باندې ته ان شاء الله په پراخه او په لوړه کچه باندې د تبع دغه تعلیم وړاندې کوو. بیا هم مننه کوم. یریګم نه نړیګم چې د علم په جهان کې د خيارو خوا کې. Anything that doesn't begin in the name of Almighty Allah is deprived of all blessing. So let's begin in the name of Almighty Allah, the most merciful and the most compassionate. First of all, Assalamu alaikum and good evening to honored and respected guests from Atta Welfare Foundation. Today I'm really happy and pretty happy about this contract which has signed with Atta Welfare Foundation for those 30 students who are not eligible to pay the fees. We provide opportunity for those students who can't pay the fees for the institutes and to learn the English language. So we hope that to provide more opportunities for those students who are not eligible to pay the fees. And at the end, once again, our thanks, I can't say thanks enough to Atta Welfare Foundation. They make many opportunities for orphan and poor people. So we stand with them and we provide 30 scholarship, or for the 30 student scholarship, they can take the classes without fees. So thank you, a word thanks from you for coming here. Thank you.